بس کوم بس کرا سره د سیاسي چارو شنونکی شاه سوار سنگلوار دی را سره سنگروال سب ډیره مننه چې وخت مره کړی دی ستاسو په باور د دوهې ناسته بالاخره څه ډول یو ناسته نړۍ د ملګرو ملتونو سازمان پرې ټینګار کوي اسلامي امارات وایي د یو استازي د ټاکلو لپاره هیڅ اړتیا نشته بالاخره رد او ټینګار افغانستان کومې خواته وړي بسم الله الرحمن الرحیم لمړی تاسو ته او د تلویزیون ټولو درنو لیدونکو ته سلامونه احترامونه وړاندې کوم تاسو په دې پوهیږئ چې سیاست څه د ساوې نه لري او سیاست نه باید ګټه پورته شي هغه تجارب چې موږ ته په میراث پاتې دي موږ باید له هغو نه ګټه پورته کړو تاسو ګورئ له یوې خوا هلته په دوحه کې د ملګرو ملتو په کوربتوب باندې د غونډې دپاره تابعه نیول کیږي او له بلې خوا په یو شمېر ډله ییزو رسنیو کې دا خبره راپورته کیږي چې القاعده او داعش اوس هم په افغانستان کې فعاله دی او په داعش باندې ټینګار کوي چې د افغانستان په څلور یا پنځو ولایتونو کې ځان ته مرکزونه پرانیزي نو ګوره که چېرته موږ دغسې غونډو کې اشتراک ونه کوو او د دغو غونډو نه د خپل هیواد دپاره د خپلو هیوادو د ملي ګټو لپاره سیاسي استفاده ونه کوو زه فکر کوم دا ستونزه به یو ځل بیا راغبرګه شي موږ ګوره په تېرو تجربو کې ولیدل چې موږ ته ویلی چې اسامه بن لادن امریکا ته تسلیم کوي او په هغه وخت کې ورته ویل سو چې نه موږ یې کافر هیواد ته نه سپارو او دا ښه خبره وه باید د کافر هیواد ته اسامه بن لادن نه وای سپارلی ولې کله چې د عربستان د استخباراتو رئیس ترکیه الفیصل راغی ورته ویلی چې دا خو یو اسلامي هیواد دی او اسامه بن لادن د عربستان تذکره لري هویت لري نو موږ ته وسپاره ګوره هغه وخت کې هم موږ دا خبره ټاکنۍ کړه او افغانستان د امریکې د ګزار نه خسو هغه انګلیسي کې یو ډېر مهم متل ده وایي چې نامبه دې که ویې وهه دا اوس دستي دغه ډول هڅې روانې دي چې په افغانستان کې د داعش دپاره دا اوس هم یعنی سنگروال صاحب نړۍ د افغانستان د بدنامولو په لټه کې ده بلی ترې بریده همدغه کار کوي ولې اوس موږ ته څه پکار دي ګوره موږ په ملګرو ملتو کې استازی نه لرو چې د افغانستان د سیاست نه یا د طالبانو د دریز نه ملاتړ وکړي نو اوس چې هلته موږ ملګرو ملتو کې هم طالبان استازی نه لري او له بلې خوا نړۍ هم دې ته تنبه ده او وایي چې په افغانستان کې اوس داعش او القاعدې دپاره کار روان دی نو موږ بله لاره څه شی دی موږ بله لاره دا ده چې موږ د نړیوالو هغه غوښتنې چې روا غوښتنې وي فرضاً په وار وار باندې دا نن ممکن تاسې په ډله ییزو رسنیو کې د امریکا اورېدلي وي چې په زغرده وویلي چې تر هغې د نجونو د ښوونځیو مسله د نجونو د تعلیم مسله د ښځو د حقوقو مسله حل شوي نه وي موږ د افغانستان سره هېڅ ډول سیاسي تعاملات نه کوو نو ولې د دغې خبرې اصلي علت په څه شي کې دی چې دا دوه نیم کاله شاوخوا نږدې کېږي چې د نجونو ښوونځي او زده کړو ته لاره نه پرانیستل کېږي د دې دلیل په څه شي کې دی ولې ولس نه خبرېږي چې د دې لامل دا دی که چېرته د شریعت مسله وي خو ولس غواړي خلک غواړي نړۍ غواړي دنیا غواړي چې د شریعت په رڼا کې د هغو دپاره د زده کړې زمینه برابره شي موږ ولې په لوی لاس ځان ته ستونزې پیدا کوو له یوې خوا ګاونډي موږ ته ښه نیت نه لري له بلې خوا نړیوال موږ ته ښه نیت نه لري سنگروال صاحب دلته یو پوښتنه دا ده آیا د دوهې دغه ناسته چې نړیوال وایي چې بالاخره یو څه پکې راوځي او نړیوال ورته ډېره تمه هم لري په دغه ناسته کې د یو استازي ټاکل د افغانستان په ګټه دي او که نه دي سرپرست حکومت ولې پر دې باندې په کراتو باندې ټینګار کوي چې یو بل استازي ټاکل د یونما په شتون کې هغه بیا هیڅ معنی نه لري نه خو غوډي خو وایي چې موږ ځانګړی کس د دې لپاره چې د نړیوالو سره همغږي ته ورسیږي یونما خو د افغانستان دپاره یو ځانګړی مخالفت او مسؤلیت لري غوډي دا خبره کوي خو زه وایم که چېرته د پرایدونو غلو سره تقریبا موږ یو نظر ته رسېدلي وای او هغه نظر دغه نظر وای چې ملګري ملتونه او نړۍ موږ نه څه غواړي نو اوس به بل پلاوي ته یا بل استازي دا اوس کابل کې دی سنډ اغلو کابل کې دی وایي چې دی غواړي د افغانستان او نړۍ ترمنځ رابطه جوړ کړي او دای دې د رابطې د جوړولو پلاټ کړي آیا باور کول په پکار دي باور خو باور د خپل ګټو پر وړاندې کې پکار دی چې ما ملي ګټې په څه شي کې دي کچیرته اسلامي امارت خپل ملي ګټې تشریح کی او ولس ته وي دا اوس د ستي زوته چې سره خبرې کو د دې درې څه شه ده طالبان څه وي چې خا کچیرته د ملګرو ملتو بل همغه غي واسطه نه ټاکل کیږي ا دې وړاندې څه شه ده
دی نړۍ ته اوس نوی څه شی لري، دی سره کومه اجنډا ده د خبرو د ویلو دپاره، دی څه شی لري چې اوس په دغه غونډه کې چې په دوحه کې جوړېږي په 1390 تاریخ باندې دی د ویلو دپاره څه لري؟ ولې دغه ولس ته نه وایي چې موږ د ویلو دپاره دغه لرو؟ یا نړیوالو ته ولې دغه په ډاګه کوي نه چې موږ د تیرو تر دا اوسه چې موږ په رسمیت نه یو پېژندل شوي دې لامل څه دی؟ خو زه وایم چې اوس دستي او ډېر ښه چانس راغلی دی، له دغه چانس نه باید اسلامي امارات استفاده وکړي او نړیوال هم تقریبا دې ته سترګې په لاره دي، ځکه دغه وروستی خوځښت د چین او د افغانستان چې خپل سفیر ولید دا په ډیپلوماتیکو ارزښتونو کې یو پرمختګ دی او ډېر ښه پرمختګ دی، له دې پرمختګ نه باید ښه استفاده وشي او که چېرته موږ دغه فرصت له لاسه ورکړو د موږ ستونزې به ډېرې شي، هغه بندیزونه چې په موږ لګېدلي هغه به په ځای پاتې شي. ښه خبره دا ده چې اسلامي امارات د یوې بشپړې اجنډا سره لاړ شي او داسې اجنډا سره لاړ شي چې هغه اندېښنې تشویشونه چې د ملګرو ملتو یا نړیوالو په برخه کې موجود دي هغه باور ترلاسه کړي او دا باور باید ملي او نړیوال ارزښت خپل کړي. مننه څنګهوال صاحب چې وخت مو راکړه، کور مو ودان.